قرآن شریف کې رب العالمین د یو مضبوط قوم د هلاکت ذکر کړي او دا واقعا الله پاک په قرآن شریف کې بار بار ذکر کوي او دا هلاکت هم د دې قوم داسې هلاکت دی چې یو تاریخي هلاکت دی او دا غي هلاکت آثار اوسم په مخ د ځمکه موجود دي. دا دومره لوی عذاب چې الله راوست په دې قوم، درې عذابه خطرناک عذابونه. دا دې قوم څه چل کا او دا قوم وسوک او دوی د خپل پیغمبر نصیحت ولې نه قبلو. دا د لوط علیہ السلام قوم. لوط علیہ السلام دے قوم تا ہر قسم نصیحت ہوگا. تقریبا زمون دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا سلور زر کال مخ کے دا قوم تیر شوی دے. او لوط علیہ السلام دا ابراہیم علیہ السلام روارو. پہ ابراہیم علیہ السلام لومبی ایمان دروڑے. یو دا ابراہیم علیہ السلام دا ترلور و حضرت سارا یو دیو. علماء لکی کہ دا طولو نمخ کے لوط علیہ السلام پہ ابراہیم علیہ السلام ایمان روڑا او چی ایمان روڑا پلار غیر مالدارو دا لوط علیہ السلام دلوی قوم سر تعلق لرو. دا پلار نومے ہارانو او دا نکنو میں تاریخو او دا ابراہیم علیہ السلام خپل سکر وارو. ایمان چی روڑنو قال انی ذاہب الى ربی سیہدین. بس زما مور پلار قوم مال دولت ارس پریدم او اللہ لزم. دا اللہ دا حکم تابیداری کوم مال اب اللہ ہدایت را کی وما تب اللہ نے غلا رو خائی. حضرت سارہ خوی دتر لور و بیا پہ ابراہیم علیہ السلام ایمان روڑا او چکل ابراہیم علیہ السلام دا خپل آبائی علاقین ہجرتو کو دا عراق کیو دا عراق علاقہ بابل وطوئی نو ورسره دا بی بی سارہ چی خپل دتر لور و بی بی و دام لانا او لوط علیہ السلام مصر اللہ دا پلار دا طرف مالدارو دیر سمال دولت امزان سر واغشتا او چی سنگ ابراہیم علیہ السلام لالو دا مصر پا طرفونو باندے تیر شو شام تو رسید نو دا خپل بی بی حضرت سارا او داروار لوط علیہ السلام تی رستو اللہ پیغمبری ورکلا دیم ورسر دا مصر پلار باندے شام تو رسید. لوط علیہ السلام لخدای پاک نبوت و پیغمبری ورکلا. ابراہیم علیہ السلام پا فلسطین کے پاتے شو موجودہ چی دا کم اسرائیل ورتوی و فلسطین ورتوی دا دے گردونوا چی کم علاقہ دا دا اللہ پا حکم دقل تا پاتے شو قلتے دا اللہ دا حکم تبلیغ شروع کو او دا روارو چی دے لوط علیہ السلام دا اللہ پا حکم دا دا علاقے سرخوا کے دا اردن چی وطنن سباوی اردن دا دے اردن پا خوا کے یو پینز کلیو صدوم و عمارہ پینز غٹ غٹ کلیو دا اغی دا پارا اللہ پاک ورو لے گا کہ تلال شو دغی خلق و تقبل دعوت و تبلیغ شروع کا دا پیغمبر کارم دی. پیغمبر تا دا اللہ دا طرفنا وحی را دی او اللہ و تعالی رخی دوکا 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 احکامات والا اللہ را لیگی او دا اللہ یو نمائندی دا قوم دا پارا دا اللہ دا